نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول، والمؤذن يغفر له بمد صوته، ويصدقه من سمعه من رطب ويابس، وله مثل أجر من صلى معه. رواه النسائي. صفحہ نمبر 106، جلد نمبر 1، نسائی شریف مبارک دا روایت روڑے دے. باب فضل الاذان دے، باب دے پہ بیان د فضیلت د بانک کولو کی. بانک چی سڑے کی دے سا ثواب دے، سا اجر دے، سونا فضیلت دے. حضرت دی مبارک و حدیثو کی بیانی گی. براء ابن عازب سے جو جلیل القدر صحابی دے دے وئی چی ما دا نبی علیہ السلام نوورے دل چی دو فرمائل چی بے شک خدای و داغا پرشتی رحمت را لیگی پڑن بنی سب کی موس کون کو باندی. نو دے حدیث کی یو جز دا آغا خلقو دا پارا شو یو فضیلت چی آغی پڑن بی سب کی موس کئی. اول مؤذنو، او بیا دے حدیث کی دا مؤذن فضیلت ہم بیانی پہ یو بل جز کی چی اذان کون کے چی دے یغفر لہو بمد صوتی ہی دا دا آواز چی کم کم زی پوری رسی و چا چا تا رسی نو دا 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 گناہونو مغفرت و بخن کی گی پا دے آزان پا دے آوازو چطولو سرا. ویصدقه من سمعه من رد بن ویابس، یو فضیلت خدا شو دا آزان کون کی چی دا دا آواز تر دا کم کم زی پوری رسی اللہ دا دا گناہونو ماف کی پا دے ورکوٹ عمل گناہونو ماف شو. او دویم وی چی سوک سوک دا دا آواز اوری دا آزان کاغا اوچ سیز دے او کلون دے پا اوچ او پا لمدہ چی کم زی پوری دا آواز دا آزان رسی کاغ انسانان دی، که پیریان دی، که ونی دی، که بوٹی دی، که کانی دی، که دا شگو دیری دی، که دا لوٹی دی، که دا دیوالو ندی، چه سس کم کم سیزی آواز آوری. اغا با دا پارا سکی دا تصدیق با کئی او دا پا حقی با گوائی ورکی با دا قیامت پارز. بل روایت که بہرے رسی بمداغ الفاظ روڑی دی. اغا وی چه یشہدو لہو کل رد بن ویابس. گوائی با دا قیامت پا اغلوی ورز دا پا حقی کئی لامدو اوچھا. سم رسی زونا دا آواز آوری. او درم فضیلت سے دے ولہو مثل اجر من صلى مع چا چا چے د دپ اذان باندې جمعہ تراغلی او شرکت کڑی په جمع کی او جمع سره مسکڑی ناغه تب اذان ته خپل من ثواب ملاویږي او د دپ دی اذان چ سونه خلق راغلی دی د ټولو برابر ثواب بده مؤذن ته ملاوی د سونه لوی د ګټه او د فائدې خبره ده. نن مونږ او تاسو د یو سل روپو د پارا د یو زر روپو د پارا خلق زی کراچے تا مسافرے کئی لاور تزی دوبئی تزی سعودی تزی کمو کمو ملکونو تزی امریکی تزی کینیڈا تزی کویت تزی قطر تزی ہاں ویال تا پیسی دی دیاری دی رہ دا دلتا وی زر روپے ورز گٹم والتا پینزہ زر روپے ورز گٹم خو کمونگ نن کمزوری ہوں دا دین پا گٹا کی کمزوری ہوں دا دین دا گٹی دا زیادی سوچ زمانگ نشتا دے چیرہ دا پا دین کے لگا زیادہ او گٹم نیکی زیادہ جمع کم نیکی زیادہ او گٹم دا دے مبارک علیہ السلام فرمائی دا تا تا پا دونا آسان طریقہ پا دونا آسان و الفاظ و تا دا دونا لوی گٹم ملائیوی گی مخترمو مبارک علیہ السلام فرمائی دا یو صحابی دے ابو سعید خدری سے ابوی چی پیغمبر علیہ السلام نمی گوری دا گا فرمائیل چی او سڑے زنگل تزید اخ پل مال سرائی نو چی پا دا موز وقت راشی گنا وی دے دے ازانو کی فَأَذَّنْتَ بِالصَّلَاةِ فَرْفَعْ صَوْتَكَ بِالنِّدَاءِ اواز چت کا وزانو کا پتیز ازانو کا فَإِنَّهُ لَا يَسْمَعُ مَدَّ صَوْتِ الْمُؤَذِّنِ جِنٌ وَلَا إِنْسٌ وَلَا شَيْءٌ إِلَّا شَهِدَ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ استاد ازان آواز کا پیریان اوری کا انسانان اوری کا دا کا ہر یو سیزی اوری دا ٹول بدا خیمت پور استا پا حق کی گوئی کئی چی اللہ اور دستان آرہو چا تکڑے وا اور ریڑے والا بس سبزی خرسولا دب اگر با دا ٹیپر آواز لگو دا گازر و دا مولو آواز بے لگو دا لگانو او اللہ دستا آواز لگو لے ستا نارے بلند کڑے دا ستا آواز یو چت کڑے دے ستا طرف تے خلق را بللی دی اللہ دا بخنو کا دا مغفرتو کا آغا سخت اورز چی پلار با دا زوی نتختی رور با دا رور نتختی مور با دا لور نتختی مور پلار با دا بچو نتختی بچی با دا والدینو نتختی رون با دا رونو نتختی گاوندین با دا گاو خپل خپلوان بتختی یو بلن سوک بچالا یو نیکی نور گئی پا آغا ورز با انسانان او پیریان او ونی بوٹی کانی لوٹی دا ہر یو سیز دا وستا پا حق کی گوئی ورکی چی اللہ دستا نارا لگو لی دا ستا وازی اچت کردے دے دا سونا غٹ فضیلت تے مبارک علیہ السلام فرمائی جابر ابن عبداللہ سب روایت کئی
چې مبارک علیہ السلام فرمایل چې څوک د اذان आवाज ووري او بیا د مؤذن سره یو شان د اذان غ کلمات وي حي علی الصلاه کې نور ټول ټول کلمات یو شان دي حي علی الصلاه کې لا حول ولا قوه الا بالله او حي علی الفلاح لا حول ولا قوه الا بالله او بیا چې اذان ختم شي نغې نه پس وي د دعا وي اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته دي زيبوري البخاري مبارك رواية رولي دي نوي أبو سيد خدري سيبوي حلت له مبارك عليه السلام فرمي حلت له شفاعتي يوم القيامة زما سپارش وزما شفاعت ده پا حق كي چكم دينو حلالو دي داغي مستحقو گرزيدو پیغمبر علیہ السلام باندې شفاعت وکي دا غد شفاعت نه مستفید شي دا غي مستحق او حقدار به وګرځي الله دې موږ تاسو ته نصیب کړي موږ دې ته خدای هم نه محرومي بل روایت معاویه سے وی ماده مبارک علیہ السلام نو ورید یقول المؤذنون اطول الناس اعناقا چې اذان کوون کی به د قیامت په اغلو یا ورځ باندې د لوی لوی وګدوګ د سټونو والی یوم القیامه فورز د قیامت دا خلق به پیجندلې کیږي په میدان محشر کې چې څومره مخلوقات دي څومره انسانان دي پای کې به د دې سټونه اوچت اوچت اوږده اوږدي او ښکاره واضحه به ښکاري لکه نن چې جلسه کې موږ کینو پاسو کنه تاسو موږ وینو نه په دې محشر کې یو ځای جلسه بل ځای جلسه نو په سټیج چې کوم خلک ناست دي هغې ته موږ پسخېږو چې لکه دې پس په دې سټیج زم ناست وي د هر چا په زړه کې شوق روچتېږي دقه سي الله رسول فرمای چې مؤذن به داغه سټیټس او داغه مقام او داغه شخصیت او مرتبه به دقه سي اوچتای اوس که چاته د اذان وینو شرمېږي د اذان نه یا لکه ولی شرمېږي ته دنیا سونه خبرې مونږ کوو نه شرمېږو په دې باندې او د الله په نوم اغستو او د الله په ناروالو نن مزو ته شرمېږو عزتمندو دا د محرومتیا خبره ده د افسوس مقام دی جړا مقام دی که چاته وی اذان وکړو یره ما خو چې ته نه دی کړی و ته الله بندنو وکړه اذان کنه چاته واوروه یو قاري صاحب ته کښېنه یو مولي صاحب ته کښېنه یو مفتي صاحب ته کښېنه یو داسې ملګري ته دې کښېنه چې هغه اذان کړی دی یا مسلسل اذان کوي یا اکثر اذان کوي نو هغه ته کښېنه هغه ته د خپل کلمات واوروه چې هغه وایي چې اذان دې ټیک دی نو بس وکړه دا د دې فضیلت خو ځان مستحق وګرځوه کنه نو دا غټه محرومي ده د دې لوی سعادت نه محرومتیا دا زما استاد دپاره یعنی نقصان دی او خساره ده محترمو ټول مرګري اهتمام وکړو د خپل اذانونه هم ټیک او اذان په شوق سره کوو په ښکلي اواز سره په اوچته اواز سره جومات ته راځو دا څونه غټ فضیلت دی چې ګوره ګناهونه دې په الله معاف کړي د الله د رحمت مستحق وګرځي ستا په دې اذان چې څونه خلک جمع راشي تا ته د ټولو برابر د مانځه ثواب ملاویږي الله جل شانه دی په دې ټولو حدیثو باندې اول مال او بیا تاسو له عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.